د سپیڅلي مهربان او بخښونکي خدای په نامه په سلامونو مو هرکلی کوم. زه روح لال زیم او تاسو له شمشاد راډیو تلویزیون څخه تاوده بحثونه وړاندې کوم. د ملګرو ملتونو د ورځني نړیوالو ورځو په لیست کې نن د مارچ 6مه د نړۍ خوشحاله ورځ ټاکل سوې. نن د خوشحالۍ نړیواله ورځ دغه ورځ چې دوی ټاکي دا چې د دغه ورځو څخه هدف څه ده او څومره اغېز لري. بل اړخ ته بیا څو ورځې وړاندې په نوم د نړۍ ټولنې یو سایټ افغانستان د 146 هیوادونو په منځ کې تر ټولو غمجن هیواد اعلان کړی و. دا چې افغانستان خوشحاله او که غمجن هیواد ده نن شپه بحث پرې کوو. په پروګرام کې راسره درې تنه قدرمند میلمانه دي. هر یو د پوهنتون استاد ښاغلی قاضي نجیب الله جامع، او بل میلمه راسره سیاسي شنونکی ښاغلی مولوي احمد احمدي، او سیاسي او نظامي کارپوه ښاغلی احمد خان اندړ ده. تاسو ښه راغلاست وایم خیر الاست پروګرام ته. اندړ صاحب، تاسو د نړۍ د سرویګانو په اړه څه وایاست؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ښاغلی روح لال زی، تاسو ته ستاسو د خپرونې قدرمنو میلمنو هر یو درون دوستاز جامع صاحب ته او مولوی صاحب احمدی ته همداسې خپلو ټولو درنو هیوادوالو ته سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کومه. تر ټولو د مخه خو نن د 1403 لمریز کال د وري یا د عمل د میاشت لومړۍ نیټه چې زموږ په هیواد کې تل د بزګر د جشن په نامه لمانځل کېده ټولو هیوادوالو ته مبارکي وایم، او له خدایه غواړم چې دغه نوی کال زموږ په هیوادوالو باندې ډېر ښه تیر شي او سوله او سرتاسري امنیت لا هم ټینګ شي. ګورئ ملګري ملتونه په دې وروستیو کې زموږ ملګري نه دي، ځکه زموږ د ملت سره دوی ملګرتیا نه کوي. د نورو بادارانو یا د زبر ځواکونو په اشاره باندې فشارونه راوړي. افغانستان په هغه وخت کې دوی چېرته وو چې غمجنې ورځې ورته اعلان کړې وې چې زما خویندو میندو ورونو د قبرونو په سر چیغې ویلې وې تېش کول. اوس جګړه ختمه شوې ده په افغانستان کې. پوهېږو چې ستونزې شته، که سیاسي دي که اقتصادي دي، خو زموږ خلک هره ورځ تابوتونه نه جوړوي، جنازې نشته، په سلهاوو تنه افغانان نه وژل کېږي. نو دوی دې لومړی له موږ سره خپله ملګرتیا ثابته کړي. یوازې د یوې ډلې ټپلې سره ملګرتیا کړې ده. د افغانستان د اوسني حکومت استازی په ملګرو ملتونو کې ونه منو، په خپل سر یې یو استازی ټاکلی چې هغه هېڅ د افغانانو له تاریخ او د اوسني حکومت او د خلکو له وضعیت نه خبر نه ده. ښه به دی چې ملګري ملتونه د دغسې پروپاګندونو او فشارونو پر ځای چې هغه زموږ د خلکو روحیات نور هم خرابوي. نړیوال ادرسونه چې کله سرویګانې کوي یا دغسې ورځې ټاکي، دا په کوم اساس دوی ټاکي، څنګه یې ټاکي؟ دا ټول فرمایشي دي. دا کوشش کوي. تاسو ولیدل چې په تیرو 6 کلو کې زموږ ځینې د دوی د لاسلاندې ولسمشران به د کال لومړی ولسمشر اعلان کړ. نور فرمایشي کارونه هم لري. دوی په خپل سر بې له دې چې سروي کړي د افغانستان له خلکو نه یعنی یو انتخابات چې پوښتنې کړي، دغه راز په دې وروستیو کې د پروپاګند لاره یې خپله کړې ده چې دا د حل لاره نشي کېدلی. افغانستان کې ډېره اوږده جګړه تېره شوې ده. ملګرو ملتونو ډېر پسیف رول په تیرو 1500 کلو کې زموږ د خلکو سره اجرا کړی ده. دوی داسې کړنې نه دي کوي چې زموږ خلک ورڅخه خوشحاله وي. اوس راځو، دوی باید ډېر په اساسي توګه د افغانستان وضعیت ته وګوري او داسې یو سروي یا اندر سیب سرویګانې او دغه ورځې چې دوی اعلانوي دا دقیق نه دي؟ هېڅکله موږ دې ته دقیق نه شو ویلی. دا لکه مخکې مو چې ویلي په خپل سر دي. د افغانستان د خلکو لپاره باید هغو ارزښتونو ته باید احترام وشي، او له دوی سره په سیاسي او اجتماعي ډګر کې ملګري ملتونه کې واقعا زموږ ملګري. موږ د دوی د جوړښت څخه وروسته یو کال د ملګرو ملتونو غړي شوي یو، او دوی له موږ سره داسې کړنې کوي. دا په لوی لاس د افغانستان وضعیت خرابول دي. او زه په دې هم پوهېږم چې ځینې هغه د اوسني حکومت مخالفین په ډېرو وادو کې دې ته چکچکې هم کوي او ډېر خوشحالېږي،
حتی کوشش کی چې د خپل اقامو لپاره نه ځنه کار واخلي چې موږ یواد یو غمجن یواد ده او موږ هلته ډېرې ستونزې لرو دا پروپاګند برخه لري چې له دې نه باید ملګري ملتونه ګټه پورته نه کړي بلکې اساسي نقطو ته راشي چې هغه د افغانستان د خلکو سره مرستې وي د نړۍ خوشحالي ورځ دوی د افغانستان دپاره نه ده ټاکلې دا په نړیواله کچه دغسې ورځ ټاکل سوې چې نن د خوشحالۍ نړیواله ورځ ده پوهېږم نن د خوشحالۍ نړیواله ورځ ده خو تاسې ویني چې په اوکراین په فلسطین همداسې په یمن کې په ډېرو افریقایي وادو کې او زما په محکوم افغانستان کې هلته د غم ورځې دي هره ورځ وژنې دي بمبارتونه دي انسانان وژل کېږي نړۍ باید دوی ته هم توجه وکړي چې دا غمونه دوی خپله زبرځواکونو ملګرو ملتونو منځ ته راوړي اول باید دا لري کې افغانستان چې د ډېرې اوږدې جګړې څخه خلاص شوی ده دې ته باید ډېر هغه سازنده سازشونه وسي او د اوسني حکومت نه هم زموږ هیله دا ده چې دوی په خپلو کړنو کې د سره کتنه وکړي تر څو د نړۍ د دغسې بې ځایه پروپاګندونو نه موږ خلاص یو که چیرې له نن ورځې سره چې د نړۍ د خوشحالۍ نړیواله ورځ تاسو مخالف یاست نن باید کومه ورځ دوی انتخاب کړی وای دا ورځې ښه خبره ده چې انتخاب شي په ملګرو ملتونو کې یا په نړۍ کې تاریخي ورځې دي مګر اوس موږ وینو چې په نړۍ کې یوه غمیزه خبره ده د پردې تر شا درېیمه نړیواله جګړه روانه ده تاسو وینئ چې هره ورځ د روسیې ولسمشر اروپا ته او امریکا ته اخطارونه ورکوي جګړې ورځ په ورځ نوې بسترسازي ورته کېږي همداسې په ډېرو هېوادو کې خلک غمجن دي نو که چیرې واقعا دوی د خوشحالۍ ورځې رانه وي باید د خوشحالیو راوستلو ته باید کار وسي مبارزه وسي سیاسي اړیکې باید سمې سي همداسې دغه زبرځواکونه باید دې ته وبلل شي چې دوی د غریبو خلکو یا د ځینو هېوادو په کورنیو چارو کې لاسوهنی ونه کړي جګړه باید ختمه شي موږ به هغه وخت ووایو چې نن د خوشحالۍ ورځ ده د نړۍ ټول خلک له یو غمیزې سره مخامخ دي نن چې دغه ورځ د خوشحالۍ نړیوالې ورځې په نوم نومول سوی له دغې ورځې نه هدف څه شی ده دغه ورځې دوی د خلکو د لمانځلو چې دا ورځ ولمانځي خوشحالیګانې راوستي دي نورې ورځې هم ډېرې په خپل سازمان کې ټاکلي دي چې هغه اکثره ډېرې ښې ورځې دي خو داسې دوی د خوشحالۍ ورځ ټاکي موږ ورته خوشحاله یو په دې شرط چې ملګري ملتونه د دې لپاره باید هڅې وکړي د هغه یو سلو اووه نوي هېوادونه چې دوی غړي دي په دې کې باید داسې کارونه وکړي چې هلته په رښتیا سره هم خوشحالۍ راشي دا چې دوی ورځ اعلانوي او خلک خوشحالۍ نه لري دا په خپله یو هغسې کړنه ده چې خلک لا هم خفه کوي جامع صاحب نن د خوشحالۍ نړیواله ورځ د افغانستان په دغه ورځ کې په کومه کټګوري مننه لزی صاحب سلامونه تاسو ته د بحث ګډونوالو ته او د تلویزیون قدرمنو اوریدونکو ته ملګرو ملتونو عمومي اسامبلۍ د 2012 کال د جون پر 28مه باندې یو مسوده یا پریکړه شوه کې یوه ورځ په نړیواله کچه د خوښۍ لمانځلو خوښۍ ورکولو او خوښ اوسېدلو په پال باندې اعلان کړی ده او هدف یې فکر کوم دا ښودلی دغه مسوده کې چې یا قطرنامه کې چې په نړیواله کچه باندې د خلکو د روحیاتو ښه کولو لپاره د جګړو د مخنیوي لپاره او په لویو کې د نړیوالې سولې لپاره یوه هڅه ده باید یوه ورځ خوشحاله اوسي سړی بس دا ده چې همدا اوس د خوښۍ نړیواله ورځ په داسې حال کې راځي چې تقریبا په نړۍ کې په سلګونو میلیونه انسانان په فقر لوږه او بېوزلۍ کې ژوند کوي د خوښۍ ورځ په هغه نړۍ کې شتون لري چې هلته مثلا نظامونه په استبداد دیکتاتورۍ او محکومیت کې ژوند کوي د خوشحالۍ ورځ په داسې حالت کې راځي چې په نړیواله کچه باندې لوږه فقر دا ډېر ده بېثباتي ډېره زیاته ده په اوکراین او غزه کې جګړه ده د غزې او د محکوم او اشغالي فلسطین اوسېدونکي په لویو کې نږدې تر اوسه پورې تر یو نیم لک ډېر ښځې او ماشومان ټپیان شهیدان او د غوی کور او مینې له لاسه ورکړي دي او د 2.1 میلیون فلسطینیانو یا د غزې د اوسېدونکو ژوند په خطر کې ده حال دا چې په تېر نږدې څو وخت کې چې دا جګړه پیل سوې ده نړیوالې ټولنې د غزې په مسله کې جیغ غبرګون نه ده ښودلی بس دا ده چې دا البته په خپل نفس کې ښه ګام ده دغه ورځ روحیه ورکوي که روحیه وژني دغه خلکو چې عملا له
فقر و لبدبختی و وجنی سره مخامخ دی؟ از ما باور داده چی هر مثبت گام خپل نفس که دستایلو ده ورته تعبیر به مختلفی او هغه ډول چې نړیوالی ادعا او دا ولري واقعیتونه همداسې نه دي، ځکه که نړۍ واقعا یو ایډیال او مدینه فاضله حالت وای، باید په نړیواله کچه باندې سوله حاکمه وای، باید جګړې نه وای، باید استبدادونه اشغالونه محکومیتونه دا نه وای، باید کډوالۍ له وروسته پاتې نړۍ څخه پرمختللې نړۍ ته د کډوالۍ دغه توپاني او تراژیک بهیر پای ته رسېدلی وای. زه خپل نفس کې دا ګام ستایم، خو نړۍ باید په لویو کې سولې ته کار وکوي، د انساني ارزښتونو ته کار وکوي، د ملتونو ارزښتونو ته درناوي ته کار وکوي، او دا مهم ده. مثلا په لویو بحث دا ده چې په نړیواله کچه باید نړیوال سیستم داسې جوړ شي چې بعضې ډېر خوري او بعضې نه خوري. دغه نړیوال سیستم چې هغه دا سیستمونه اقتصادي هغه باید پای ته ورسېږي، یا زورواکي یا اقتصادي استعمارونه او استعمارونه باید پای ته ورسېږي. عیني واقعیتونو ته د نړۍ چې وګورو، له دغه حقایقو سره سم دغه ورځ ملګرو ملتونو په هغه لیست کې چې راوستې، ښه اقدام ده که ناسم؟ زه یې هېڅ مثبت کار بد نه ګڼم، ولو که زما دښمن هم مثبت کار وکوي، زه پرې اعتراف کوم چې دا یې د سړیتوب کار وکول، او سړیتوب هم انسانیت هم همدا ده چې ښه ته به ښه وایي. عدالت څه وایي په دغه ورځ کې؟ زه دا نړیوال چې د خوښي د ورځې ادا کوي، دوی عدالت نه ده قایم کړی، ځکه دوی عدالت قایم کولی نن به د افریقا او د امریکا د افریقا او د اروپا ترمنځ فرق نه وای. که دوی عدالت کولی نن به د نړیوالو بحرونو کې د نړۍ هغه لالهانده بېوزله له فقر نامنی او استبداد او دیکتاتوری څخه تښتېدونکي خلک نه وای، نن به په عربي خلیج کې د نړۍ تر ټولو دیکتاتوران د امریکا ستراتیژیک متحدین نه وای. زه البته خپله خوښي ستایم، دغه ورځ مثبت ګام ګڼم، خو هڅه دا ده چې نړیواله ټولنه، ستر هېوادونه او هغوی چې د انساني او بشري دایو خبره کوي، هغوی باید هڅه وکړي چې دغه ارزښتونه وفعالي. ځینې وایي چې یعنی یوه ورځ باید خوشحاله اوسي، یوه ورځ دغه هره ورځ چې ټاکل کېږي همدغه یوې ورځ ته باید قدر اوسي، نور کار څه کېږي باید پروای ونی. نه قطعا قطعا، د انسان که تور ده که سپین ده که شرقي ده که غربي ده که مسلمان ده که غیر مسلمان ده، دغه دا حق ده چې دا خدای تعالی دا حق ورکړی چې هغه باید خوښ اوسېږي، هېڅوک باید نه چا مال غصب کړي. یوازې خوښ اوسېدل نه، دغسې ورځې ډېرې دي چې مثلا ټاکل کېږي نړیوالې ورځې، آیا دا ټول باید یوه ورځ وي که دوامداره؟ بس دا ده چې دغه ورځې د ارزښتي مسایلو د رواج لپاره او د فرهنګ سازۍ لپاره کېږي. موږ نشو کولی چې هره ورځ د خوښۍ ورځ په نامه ولمانځو، ولې پیل داسې کولی شو چې موږ یوه ورځ داسې ومنو چې له هغه څخه خوښۍ پیل شي. دا که د یو شي پر ضد باندې د مبارزې ورځ ده، دا که له یو څه څخه د ملاتړ ورځ ده، دا که د یو څه ته د ذهني نساجي ورځ ده. د دغسې ورځو نمادینو ورځو لویه هغه فلسفه ده الزه صاحب، چې لویه کې کلتور سازي، فرهنګ سازي، ذهن جوړوله، او دا چې واقعیتونه باید همدغه وي چې انسانان باید خوښ اوسېږي، واقعیتونه باید دا وي چې انسانان باید په عدالت کې ژوند وکړي، واقعیتونه باید همدا وي چې استبداد، دیکتاتوري او اشغالونه باید نه وي، واقعیتونه باید دا وي چې ملتونو ته باید مرجع اوسي، ملتونه باید راضي وي، واقعیتونه باید همدا وي، او خوښي باید دا وي چې اروپا او آسیا، د اروپا او افریقا، د اروپا او نورو هېوادونو، د عربي نړۍ، د سعودي عربستان او د یمن، د ایران او مثلا د یو بل هېواد ترمنځ باید د استعداد پر اساس، استعداد او وړتیا پر اساس باید فرق وي، ولې د تفعیض او توپیر پر اساس نه وي. مثلا هغه اروپا چې نن د تمدن او هویت څښتنه ده، همدغه اروپا اکثریت سره سپین او ګرانبیه شیان له بېوزلې افریقا څخه د غلا کړي دي. هغه امریکا چې نن په نړیواله کچه مثلا د تمدن او هویت بحث کوي، همدغه امریکا چې اکثریت خلک سپین پوستي اروپایان دي، همدغه امریکا یې له سورپوټکو امریکایانو څخه اشغال کړي دي، هغوی غلامان کړي دي، هغوی تسنس کړي دي، او چې دا د منلو وړ نه ده. په اوکراین کې د غرب او شر د ټکر لپاره د اوکراینیانو وژل، دا قطعا انساني چاره نه ده، دا قطعا هېڅ مذهب دې ته توجه نه ورکوي. هره جګړه، هره بدی، هر شرارت، هر فتنه باید وغندل شي. انساني ارزښتونه زموږ د مبارک او سپېڅلي دین پر اساس باندې همدا ده چې نړیوال د ټولو تفاوتونو پر اساس باید په سوله کې ژوند کوي. ځکه هم د رسول الله د دعوت، د رسول الله یو له دریو پالیسیو څخه، یا یو له دریو ستراتیژیو څخه چې رسول الله په بهرني سیاست کې د اسلامي نظام د نړیوال نظم په توګه فعالل یې ورته کار یې کول، هغه دا و چې دعوت وه، سوله وه. هغه حضرت خالد بن ولید ته وایي چې خیبر ته ورسېدې، په خیبر کې جګړه مه کوه، کومې سیمې ته ورسېدې، وری والا و جګړه مه کوه، لوټول مه کوه،
صبر وکړه. آیا خلک څوک مسلمان شته؟ آیا په خلکو کې څوک اذان کوي؟ بیا وروسته له هغه ورسره سول اول اسلام ته راوباله، که اسلام ته نه تلو سوله ورسره وکړه. نو دغه هغه مسایل دي چې په نړۍ کې د سولې، ټیکا او امنیت، خوښي، عدالت او خوشبختۍ ملاتړ کوي. نن د خوشحالۍ نړیواله ورځ د افغانستان، تاسو په دغه ورځ کې څنګه ارزوئ؟ زه ماته دوه بحث د معیار وړ دي. لومړی موږ له یوې اوږدې او پردۍ جګړې څخه راوتلي یو چې د ورځې به سلګونه افغانان وژل کېدل. دا چې په هر ادرس او هر هدف وژل کېدل، ماته افغان و، ماته یې دا یو او دا او پرت نه کوو، ماته افغان و. دغه جګړه پای ته رسېدلې ده، دا یوه لاسته راوړنه ده، نهه ګام ده، او دا د خوښۍ ورځ ده. دویم بحث دا دی چې په افغانستان کې لږ تر لږه موږ د داسې لور ته ځو چې په سیاسي کچه باندې داهیل شته چې که اصلاحات راوستل سي، که ریفورم راسي، افغانستان ښه راتلونکی لري. ولې په عین حال کې ستونزې شته؟ مثلا موږ د خوښۍ ورځ منځو او سږ 1403 لمریز کال دی، د کال لومړۍ ورځ ده. په دغه ورځ باید د افغان لور ښوونځي ته ولاړه سي. د افغان لور په مخ باندې ښوونځی بند، هغه ښوونځی چې د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت سیاسي مرستیال ښاغلی عباس ستانکزی صاحب وایي چې علم فرض ده، په ښځه او نر فرض ده. هیڅوک د دې مخه نسي نیودای، په دین کې راته څوک لارې نسي جوړولی. ولې همهغه حق، همهغه فرض، خدایي، شرعي، انساني، اسلامي او ملي حق له افغان لور څخه اخیستل شوی ده. نن څلورم تعلیمي او ښوونیز کال ده چې افغان لور ښوونځي ته، چې د روښنایي، خدای پیژندنې، ځان پیژندنې، اسلام پیژندنې مرکز ده، همهغه پرې بند ده. ولې بند ده؟ څنګه پرې بند ده؟ څوک په خپل سره لیکنه ورکوي؟ ولې نه ورکوي؟ څوک نه ده خوښ؟ د چا سره لیکنه ده؟ دین خو وایي، ټول د نظام 95% خلک وایي چې ښوونځی روا ده. ولې هغه نظام، هغه نصاب چې الیکان ته درسیږي او اسلامي نصاب ده، ولې نجونو ته نه تدرسیږي؟ آیا زموږ د ملت او زموږ د باحیا، بایفتو، سپېڅلو او د میوند د هرې ملالې افغان ښځې عزت او عفت دی په اسلامي نړۍ کې تر دې څوک پاک عفت او عزت لري؟ ولې دا ښوونځی بند ده؟ دغه ورځ د همدې تناسب باندې ماته د خوشحالۍ ورځ نه ده. ماته چې نن افغانه لور ښوونځي ته نه ده تللې، ماته دا ورځ توره ورځ ده، ماته د محکومیت ورځ ده، ماته د تراژدۍ ورځ ده، ماته د ملت د مرګ ورځ ده. د افغانستان ملت نن د نړۍ د خوښۍ په ورځ باندې ناهیلی ده. یو نسل چې ښځې دي ژاړي، زما خور ښوونځي ته ځي، زما خور د حیا، عفت او ستر او عزت تریز ده. نن په کور کې ناسته ده، نن په کور کې ناسته ده. هغې چې هغه علوم، هغه دین په ښوونځي کې زده کړی ده، ډېر نه ده زده کړی، ډېر چې د دین او تقوا دعوه کوي هغه نه ده کړی. لطفاً د افغانستان ملت ته د خوښۍ په ورځ خوښۍ ورکړئ. په 1403 کال کې غوښتنه مو ده د سرفراز حکومت څخه چې دا د افغانستان د ملي ګټو برخه ده، که زموږ د هېواد ملاله لور، عزتمنده لور، مسلمانه لور، افغانه لور، او د یو شهید او د غازي ملت لور زده کړې وکړي، د فن څښتن نه سي، د علم څښتن نه سي، افغانستان به پاکستان او ایران ته محتاج نه وي. زموږ موږ به یوازې پاکستان پوستې په پکتیا او خوست کې نه ویلو، موږ به پینډۍ ویلو، موږ به راولپینډۍ ویلو، موږ به GHQ ویلو، موږ به پنجاب ویلو. او دا ورځ به چې پاکستان پر موږ باندې غورځی او پرځای کوي، دا تلسم به پای ته ورسېږي. هر ملت که غواړي راپورته سي، یوازنۍ لاره یې ښوونه ده. هر ملت که غواړي وژغورل سي، یوازنۍ لاره یې دا ده چې د هغه هېواد لورانې، د هغه هېواد ښځې باید پر زده کړو سنبال سي. د افغانستان د پوهنې وزیر ته تاریخ ولاړ ده، اسلامي امارت ته تاریخ ولاړ ده. تاریخ به مسخ محکوم کړي که د افغانستان لور ته تاسو ښوونځي او پوهنتون ته د تګ اجازه ورنه کړه. تاریخ به مسخ محکوم کړي که د افغانستان لور ته مو ښوونځي او پوهنتون ته د تګ اجازه ورنه کړه. تاریخ به مسخ محکوم کړي که د افغانستان لور مو ناهیلي پرېښوده. موږ نه درته وایو، همدا اوس زه خبر یم، زه له یو داسې هدخه رالم چې 200 ځوانان د کابل په 12مه ناحیه احمدشاه بابا مینه کې له یوې چرایې څخه تر بلې چرایې پورې 2.5 کاله کېږي چې ښاروالي ځغلوي، ځغلوي را ځغلوي، ځغلوي. څه ده؟ ته دلته مه دروه، ته دلته مه اوس سړی ډوډۍ خوراک، ډوډۍ پیدا کوم. چې ډوډۍ نظام نه راکوي نو ډوډۍ ولې نه اخلي؟ موږ له فقر او دې څخه ګیله نه کوو. موږ وایو چې هغه لاره چې ستا هم پکې ګټه ده، زما هم پکې ګټه ده، افغانستان پرې رب کړه. کېدای سي یعنی په تعلیم کې نن د تعلیم ورځ ده، بدبختانه لیزه شب چې بیا هم ښوونځي تړلي پاتې دي، دغه تراژدۍ باید پای ته ورسېږي. مننه کوم. احمدي صاحب، د نړۍ ټولنې په نوم یو سایټ ده، د 146 هېوادونو په منځ کې افغانستان تر ټولو غمجن هېواد اعلان کړی. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. نحمده و نصلي على رسوله الكريم، اما بعد. تر هر څه له مخه علیزی صاحب تاسو ته او میلمنو ته او د
شمشار تلویزیون لیدونکو او ریدونکو ته سلامونه او احترامات وړاندې کوم. وعلیکم السلام. او د نوي کال مبارکي ورته وایم تاسو ټولو ته او ریدونکو ته هم. خدای دې وکړي چې دغه نوی کال موږ په سوله او سوکاله کې بیا هم پیل کو او پای ته ورسو. مننه. دغه کومو هیوادو چې ویلي دي چې افغانستان کې غمجنه ورځ ده. په افغانستان کې غمجنه ورځ په دې باندې ده چې هغه هیوادونه چې دلته راغلي و موږ له دې ځای څخه په زور باندې وشړل، ځکه نن غمجنه ورځ ده دوی نسته کې. په افغانستان کې خو نن غمجنه ورځ په دې باندې ده چې د هغه هیوادونه چې دلته راغلي ولو د هغو د مړو اډوکې زموږ په شیلو کې پراته دي، خامخا به پر دوی باندې غمجنه ورځ وي. افغانان خفه دي. هو، افغانان ته څه کوې؟ افغانان تا دلته سي وزلو، هلته دې ولې د اتیا فیصده خاوره کې بمبار شروع ولو؟ په اتیا فیصده خاوره کې بمبار شروع ولو، زموږ خوندې بې عزته سوې، زموږ مندې بې هېچا دا غږ نه کوي پورته. یوازې یوازې یو خپل ځان ته یې په ګوه کې کتل چې زه په آرامه یم. په اتیا فیصده خاوره کې چا دا غږ پورته کوي؟ څونه بمبار شروع ده؟ څه تېرېدل چې باید هغه وخت غمجن یې؟ هر څه تېرېدل. په د اتیا فیصده خاوره کې هلته نه مکتب و، نه ښوونځی و. مکتب خو څه کوې چې موږ یو خور ورولو مکتب ته، یا یو ښوونځي ته، یا مدرسې ته، چې څنګه به له کوره راووته ډز وبې ویستله یو پوستې، ډز وبې ویستله. په اتیا فیصده خاوره کې دغسې حالت شروع و. یو افغان مسلمان دا غږ نه کوي پورته چې دا حالت ولې شروع ده؟ حتی ولې غږ ولې پورته کوي؟ باید مقاومت یې کړی وای، یوه فریضه جهاد ولو. خو هر چا له خپل ځان سره ځان مجاهد بلی چې زه وختي نن راپورته سوم، په آرامه باندې راپورته سوم، سترګې مشم بس زه مجاهد یم. زه چې په دا شل کاله کې په غرو کې ګرځېدلمه، دا جهاد مې کاوه، دا مقاومت مې کاوه، دا مبارزه مې کوله په تش نس باندې، په تشو لاسو باندې. ولې مې له چا څخه ډوډۍ نه غوښتله؟ ولې مې له چا څخه پیسې نه غوښتلې؟ ولې مې له چا څخه روپۍ نه غوښتلې؟ ولې مې له چا څخه وظیفه نه غوښتله؟ تحمل مې کاوه، یو پرېزه مې بلله، هېواد مې له اشغاله او له غمه خلاصاوه. دنیا یې نن ځکه غمجنه ورځ بولي چې د دوی اډوکې دلته پاته دي. دنیا یې نن ځکه غمجنه ورځ بولي د دوی دروشې یم و، زموږ په توتو په درختو باندې اوس هم د تاریخي آثارو دپاره موږ راځړولي دي په خپل وطن کې. د امریکانو ټانګونه چې به پورته سولو، بیا به یې دروشې په توتو کې باندې سولې، غوښې بیا هلته باندې سولې. اوس هم ځینې ځینې دروشې موږ هلته د تاریخي دپاره ته د تاریخي آثار دي پرې ایښی مو دي. دوی ته ځکه غمجنه ورځ ده. دغه سایټ وایي په 146 هېوادونو کې افغانستان تر ټولو غمجن هېواد ده. تر ټولو غمجن هېواد ده. دی زموږ په هېواد څه بده خبر ده؟ زموږ هېواد خو ولې غمجن ده؟ هلته په دې شلو کالو کې زموږ هېواد غمجن ولو. چې تا بمبار پر کاوه د ناټو په چوکاټ کې، چې کوم هېوادونه راغلي و چې هغو بمبار کاوه، خو زموږ هېواد غمجن ولو. چې موږ جنازې وړلې، زموږ هېواد غمجن و. د بوتان سي جوړول تابوت، هغه دکانداران په تابوتانو پسې نسی رسېدلی، زموږ هېواد غمجن ولو. موږ په هدیرو پسې نسی رسېدلی، زموږ هېواد غمجن ولو. موږ د خلکو اوښکې نسی اروپا کولی، زموږ هېواد غمجن ولو. څوک رالی چې دا زموږ د هېواد د خلکو د افغانانو اوښکې اروپا کې کړلې؟ څوک رالی چې د امریکانو خلاف ودرېد چې پر دې افغانانو باندې ولې بمبار کوي؟ په اتیا فیصده، په 15 او 15% خاوره کې بمبار شل کاله شروع ولو. 15 او 15% خاوره کې شل کاله خلک کډوال ولو، شل کاله بې کوره وو، شل کاله وږي وو، شل کاله تږي وو، شل کاله بې تعلیمه وو، شل کاله وږي مریضان پراته وو، شفاخانو ته نسی تللی، بازارو کې تکیه کول، بازارو کې استخبارات ورپسې وو، امریکایانو تې په لاس پر باډرونو باندې را ګرځول، هغه یې تر ریګو لاندې کول، د کندهار په ولایت په بولدک یې تر ریګو لاندې کول، په ریګستان کې تر یو لاندې کول، په جلال آباد کې پر باډرونو باندې راګرځول، وزلو وي هلته دا خو ما افغانان وو. یوازې ولې ځان افغان؟ په کندهار کې چا تر لیګو لاندې کول؟ په کندهار کې راځي تر لیګو باندې لاندې کول، ژوندي ژوندي خلک یې تر ریګو لاندې کړو. مریض به باډر باندې اوښتی، هغه به تکیه کوي چې د یو افغان شکل بیولو، د افغاني شکل نه، د خارجي، چې د خارجي شکل و هغه خلاص بلو. ولې د خارجانو سره یې تشبیه درلودله؟ هغه آزاد و، هغه دیانت نه درلودی د دوی په نظر باندې، هغه اسلامیت د دوی په نظر باندې نه درلودی، ځکه د خارجي شو جوړه کړې وله. په دې نامه باندې خلاصول چې یو افغاني ژیره و، یو خولۍ و، لنګوټه به پر سر وله، بس دا به تر ریګو لاندې کوي. په هغه وخت کې چې دغه شل کاله د خلکو باندې دا بمبارونه وکړل، هلته غمجنه ورځ نه وه. نن باید دغه سایټ څه رقم اعلان کړی وای؟ افغانستان یې کوم ډول معرفي کړی وای؟ دی زموږ افغانستان ښه نه معرفي کوي. دی معرفي کول حقایق څه شي دي؟ زموږ افغانستان کې خو نه د سوله او امنیت راغلی، د اشغال ختم، د افغانان په خپل ژوند کې ولاړ دي. یو څه ناڅه اقتصادي کمزورتیا به یې خامخا هغه په نورو هېوادو کې هم شته، یوازې افغانستان نه، هغه په چین کې هم شته، هغه په هند کې هم شته، هغه د پاکستان ته ور واوړه. پر دا رقم وږي خلک، پر دا رقم ګراني ده چې جوړ هېواد
رسمیت افغانستان سل نن افغانستان سل لري چې باید خوشاله وادي لانسي افغانستان امن لري افغانستان خپلواکي لري افغانستان وحدت لري افغانستان کې جنگ نسته افغانستان کې قتل نسته افغانستان کې غصب نسته افغانستان کې غلا نسته افغانستان کې تجاوز نسته افغانستان کې ظلم نسته الحاد نسته وحشت نسته چاپی نسته بمبارونه نسته او خلق له کورونو ځخنه راایستل کیږي شزي او نرم مزمج غوښي نسره ګډیږي په افغانستان کې دانسته دا تر ټولو لوی ژوند په غوا کې چې کله په 15 او یا 50 د خاورې کې جنگ شروع بمبار په 25 50 د خاورې کې به حکومت خامخاتیر ادارې تسلط ترلودي هغه خلق به پناس ماړو 25 پیسه د خاور په ناس مړه او 15 یا پیسه د نو مړه ځکه جنگ کې ټول افغانستان کې جنگ و په ټول افغانستان کې ولو 15 یا پیسه د کې مکمل سهار او ماښام جګړه و نور کوم خامخه په کابل کې د نننه جنگ و داسې نو چې زنوام په کندهار کې د نننه جنگ و بدخشان کې د نننه جنگ و لیکن دغه ډیر شدت سي درلودي جنگ سهار او ماښام هغه 15 یا موږ د دې صحنې شاهدان یو او خودي عملی خلک یو د دې نن په دې باندې شاهد ګوره په دغه خاور کې په 15 او یا پیسه د کې جنگ ولو دا خلق بی ځای وو دا خلق بی کور وو دا خلق وږی وو دی خلکو هیڅ نه درلودلو هغه خلق نن راغلی دی دلته په افغانستان کې د ټول افغانستان خلق سي دی هغه نن د افغانستان په حکومت کې وجود لري نن باید په نړۍ کې خوشاله ترین یواد کم یواد اعلان سوی وای نن باید په ټول نړۍ کې از روی اسلامیت نه از روی کوپریت افغانستان باید یاد سوی وای ولی زه په دې باندې وایم چې افغانستان نن اسلامي نظام لري اسلام وحدت لري یوالي لري اسلامي چوکاټ کې ژوند کوي او اختیار لري د خپل ژوند اختیار لري د خپل کور اختیار لري د تګوراتګ اختیار لري د خپل مال اختیار لري د خپل سر اختیار لري د خپل ناموس اختیار لري افغانستان باید نړۍ په دې کې کچيري عدالت کولای باید د ټول د افغانستان خوشاله هیواد اعلان کړی وای او په فلسطین کې سنن هغه سي ظلم وحشت روان ده عملا امریکا شروع کړی د امریکا کومنده ور کوي امریکا د دوی بادار د بنی اسرائیل د اسرائیل د هغه په خوښه باندې دغه سي ظلم وحشت بربریت استبداد دغه سي شروع ده په بنی اسرائیل کې دا څومره غم شروع ده په دې کې د خوشحالي ورځې مرته اعلان ای چې بنی اسرائیل کې نن درې سوه نفره په شهادت باندې ورسېدل نن یې جنازې ولې د ستاجمي جنازې ولې قبرونه یې پرې کړي ولو هغه خلک دا وسته خوشحالی ورځ ده مننه کوم احمدی صاحب بیرته راګرځو درنوندونکو د ملرو بیا هم خیر ال از درنوندونکو متاسفانه چې لاندر صاحب سره تماس قطع سو دی تخنیکی مشکل له وجې ان شاء الله کوشش کوو چې را سره وصل سي جامع صاحب کوم مسائل دي چې ولس خوشحالی وي چې دا خوشحالی باید په نړیواله کچه هم په افغانانو تاثیر ولري ګور زما بس مخکې مدیر را دلانه ولو ما د ټول چې موږ له یوې جګړې څخه راوتلي یو زما بس دا و چې موږ له 500 خلکو راوتلو څخه وتلي یو زما بس دا و چې پردي جګړه دا خوشحالی ده او دا هم یو خوشحالی ده خو بس دا ده چې تاسو کله غواړئ حکومت وکړئ بیا د ملت شرط باید بدلي نړۍ باید خوشحالترین هیواد نن افغانستان و اعلان کړی و احمدي صاحب وایي په نړۍ باندې خو موږ شرط نسو کولای که په نړۍ موږ شرط نه ولي موږ په رسمیت نه پیژنو په نړۍ ته شک دی زه په محل شانو باندې باور نه لرم هغه چې زما په اختیار کې دی هغه باید وکړم موږ له امریکا شرق غرب او کوپر څخه ولې تقاضا وکړو ولې دومره ځان عقیر او فقیر او محکوم کو چې د افغانستان په اړه بې عدالتي کوي غوی موږ دغه عدالت نه منو غیر مسلم کله عادل ده د اسلام شرط دی او دغه چې مسلمان عادل کېدای شي زه خو دې ته نه درسره ځم زما خو بس په اسلامي افغانستان کې د مسلمان ملت ترمنځ او د مسلمان حکومت په چوکاټ کې ما خو زه تا حکومت اسلامي بولم زه خو تا واکمن مسلمان بولم نو زما زه ته ما من ایس مسلمان ملت بلی ما من ایس مسلمان ملت غوښتنه له اسلامي حکومت نه له امریکا او غرب څخه ده زما غوښتنه دا ده که ته غواړې د ملت خوشحاله کې لوري ښوونځي ته پرېږده ایا لوري بای پاته ده وو ایا لوري مسلمان ده وو ایا نظام اسلامي ده وو ایا امن ده وو ته وایې چې امن ده ښه نو بیا څه مشکل شلکالولې وایي تاسو 15 یا 20 خاوره نه یادوو ما خو همدا اوس د ګوګل زه درښیم کې تور ښیم ته ما پیژنه پیژنه یو کابل ما په همدې کابل کې زه ما عمر څو ده ډېر سکاله ما له نن اسکلین څخه مبارزه شروع کړې له نن اسکلین څخه اول لیکنه زما په ټول افغان کې اول لیکنه د امریکایانو سره د امنیتي تړون پر خندلو کې زما هر انسان من هیڅ انسان او د خپل وس په اندازه مکلف یو خبر دی ما څوک د امریکایانو په وجود کې راوخی چې ما غندلی نه دي ما ورته شغالګر ولا قاتل ولا ناروان بل حتی ډاکټر غنی ته مو ډیر خبرې کړې چې ویلو نه دي دا چې بل څوک نه کوي د قیامت سره صبر جامع سیف چې دا د برابر سیاسي جواب احمدی سیف تاسو ول چې غاک
ولی هغه وخت کې چا نه ایسته جامع سویل چې اولینه لیکنه زما او ما غږ ایستلی بل دا چې مکتبونه باید نن خوشي وای چې خوشحالي د خلکو رامنځته شي. هو د مکتبو مسله صحیح ده، مکتبو مسله کې زه خپله موافق یم چې مکتبونه آزاد کړي. دا موږ په بار بار ویلي دي چې ښځې هنر حق لري، دیني زده کړې باید وکړي. او بله د جامع صاحب هغه خبره سیده سیده وای ما مبارزه کړې ده، دا یوازې دا د غندلو مبارزه هم په دې وخت کې ډېر ښه موثره نه تمامېدله. دې وخت کې د ټوپک مبارزه روانه وله، دې وخت کې د امریکانو په خلاف باندې خطونه لوېدلي وو او پر امریکانو جنګ شروع وو او د دوی پر متحدینو جنګ شروع وو. غندل خو بدلې په کابل کې ډېرو خلکو دا کیسه غندله. په اسلام کې درې لارې دي، یو جهاد ده، یو دعوت ده. هغه خلک چې مبارزه کوي په اسلامي عمارت کې دوی بل زړاندې د نتخوانانو ورځ ولمانځله، بل زړاندې فرهنګیانو ورځ ولمانځله. متقي صاحب وزارت خارجه کې وایي چې د قلم مبارزین تر ټولو زیات مبارزین دي. ولی احمدي صاحب خدا دلته نفي کوي، وایي نه تاسو د قلم مبارزه خو موږ جنګ کوو، که ما جنګ کول نو تا به هم جنګ کوو. نو دا خو دا نه مني، زما فرهنګي مبارزه چې دا خو نه مني، ځکه دا خو دا خو دغه ویل چې دا خو ځکه د جهاد کړی دی. ځواب ته غوږ نیسه، دغه خبره مشکل تري. موږ په ټول خلک ګناګاران نه بولو، خو ستا دا خبره همدغه استدلال ده. ټول خلک باید مبارزه کړې وای، ټولو خلکو مبارزه کړې. اوس بیا مبارزه دلته د ټوپک روانه وله، نو چې تا پر سره توشکه خوبونه کولې، ما مبارزه کوله، خو ته به هم راتلې. دا امریکان یوازې تنظیم نه دي ایستلي، دا افغانانو وایستل. ولې طالبان سره بیا افغانانو منې؟ بیا ولې د افغانانو ټول نه منې؟ بس دا ځوان چې ټول ملت په یو ډول یو ډول مبارزه کړي. په اسلام کې هغه مبارزه د حدیث مولوي صاحب ملا هم ده، الحمدلله دیني عالم ده. په زړه کې بد یې سوال هم د بد کار ده. خپل یو ډول جهاد داسې، دې جهاد درجه څومره ده هغه بېله خبره. د ټول ملت وای پسره کان، یا ټول ملت مبارزه کړی دی نه ده کړی. هغه څوک چې وته پښمار خلک واخو دي حساب ور نه دي. اخو تاریخ هم در سره محکوم کړی، ته محکومه یې، ما په خپل وخت محکوم کړی دي. باز ته ده چې هر هغه مبارزه دایه پیدا کوي، او لکه څنګه چې د ولسنۍ حکومت مشران وای، مشران وای چې دا ملت له ما سره څوک په کلم و چاره ته ډوډۍ راکړي، چاره دا کړي دي، او چا مثلا به داسې کار کړی دی چې هغه د افغانستان د ازادۍ لپاره. هغه دلته امریکایان راوستل، هغه په خلکو کې واچول، نو ته په ما خوانه بدای کنه د من حیث مسلمان. ته د افغانستان په خور خوانه بدای چې پر چاپی پر ولې، ته د افغانستان په مند خوانه بدای، ته د افغانستان په ناموس خوانه بدای. چې هغه جامع سیول چې غمجان په دې دي چې نن هغه غوښتنې چې ولسی غواړي اساسي نه دي ورکول سوي. تاسو خوشاله په دې چې له دغه تکلیفو خلاص شوي، اوس تاسو راته وایي چې هغه خفګان چې نن ولس لري منه یې ورسره؟ ته ګوره، یو خو د ولس خفګان ده، ولس داسې خفګان هم نه لري، نه دغونه خفګان راغلی. د څه پېښه شوې ده؟ یوازې یو مکتب بند ده، اسلامي عمارت منه نه ده ځینې کړې. تحمل باید سړی وکړي تر څو پورې اسلامي عمارت یې دا خلاصوي، وعده یې کړې ده. نور نو پر ولس باندې څه څه شي راغلي دي؟ د اسلامي عمارت دلته څه کم تکلیف یې ولس ته ورکړی ده چې دا خلک وایي یو سړی کله ځان سره په عذاب وي، هغه دې بیا ټول ولس پر ځان باندې نه ورکوي، هسې ټول ولس ته کم په عذاب. تاوانونه یې یاد کړل، که چیرې دا نه وي دغه تاوان نه دي چې بیا بیا جبران سخت وي. صحیح ده، موږ هم وایو چې تحصیل ګټه لري، بلکې یو خو عصري تحصیل ده، خو بېله خبره ده. دیني تحصیل موږ حق لرو چې ښځو هنر دیني تحصیل زده کړي. دا ازرو یو شرعي یو مسله ده، نه د چا په رایه باندې موږ کار کوو، نه د نړیوالو په رایه باندې وایو، نه د بل څه. پر یو سړی به د ښځې تعلیم ازادۍ د خپلې رایې مطابق وي، ازادۍ د شریعت مطابق نه، خو نه صحیح کېدلی. او یو سړی ازادۍ د شریعت مطابق، د شریعت مطابق موږ ورسره موافق یو. د ولس ټولې اساسي غوښتنې نن اسلامي عمارت ورکړي دي. او د ولس کومه غوښتنه ده؟ خو ته راوشه له یو مکتبه ماسي، د ولس بل کومه غوښتنه ده؟ مهرباني جامع صاحب، بس دا ده چې ما متخابل دی نه ده، او نه دی د حکومت یو مخ رسمي مدافع کوي، خو بیا بیل باس تک. بس دا ده چې موږ زموږ خو حکومت منو، او د حکومت حاکمیت منلی ده. غوښتنه یم چې له حکومت څخه کوو د عدم تشدد مدني چوکاټونه، او د یو مشروع حکومت په توګه کوو. که دغه دلته احمدي صاحب سره وي شي، او ملت په دی سره بیلوي، او اسلامي عمارت دا تله ده ته ورکړي، دا بیا بیل باس ده. دویم باس دا ده، د ملت غوښتنې اساسي دا ده چې په هغو کې د نظام خیر ده، د اوسني عمارت خیر ده، تعلیم کې د اوسني حکومت خیر ده، افغانستان د پاکستان له محتاجۍ خلاصېږي. بس ده، یو کال صبر، دوه کاله صبر، څلورم کال ده خبره اوس ولې نه ده؟ که ایجاب ده خو وشي، دا څنګه ایجاب ده؟ ته ورته خوښ که دوه متره، درې متره، لس متره نصاب ده. دغه نصاب چې هلکانو خو نجونې وایي، په دې کې څه ستونزه ده؟ د ښځو په کار چې زور داخله کړي، ښځه پولیس کېدای شي، په اداره کې ولې کار نه شي کولای؟
کار حل سپارل دی بو کوختنه ده دا اوس زرګونه زرګونه ځوانان بیکاره دي زرګونه زرګونه ځوانان بیکاره اسلامي مرد په دې باندې خبر ده مشران وای اعتراف کوي هو عذر وړاندې کوي په بعض مسل کې عذر معجده هغه وای چې مثلا اقتصادي مشکلات ده موږ ته وای چې اقتصادي مشکلات ده خدا سي رفورم په لار وای چې وای دخل په کار سي مثلا زما کوختنه دي لفرد چې وسنه دي ځان باید قانون منسي اساسي قانون ده د خو دې نظام په خیر ده په دې کې زما نجب الله جامع شخصي کوختنه چې ده زما خبرې دي ملت پولاندي ما په وسنه حکومت تغیر او موږ ته وای چې اسلامي مات غړي پاک دي با تقوا دي افغانان دي هیڅ افغان به دې شک نه لري د دوی په اسلامیت افغان شک نه لري خدا تیر غواړو چې وسنه حکومت کابینه کې باید اسلامي مات دغور ترڅنګ آزاد افغانان مستقل افغانان څوک چې په دې ملت کې دی وجوري او دی ریخه ونوي مشروعیت نظام ته ورکول شي ولس په خلاق کول شي ته باید کار وکړي په دې کې بدسته بیرته راځم ته ستاندرد سه په افغانستان خوشاله او غمجن واد ده مننه کومه که څه هم ستاسو نت پریسو او د دوستانو ټول خبرې مو ونه لیدلې ګوري دا پښتنه ما جواب کړی ده افغانستان داسې نه ده چې د پخوا په شان مرګونه دي کې هو په کور دننه کې په واضح ډول سره باید ووایو چې د اوسني حکومت سیاستونه ځینې کړنې د نه یوازې دا چې د افغانانو په خوخه نه دي بلکې نړیوال برګونې مرا پرسیره کړي دي چې چیرې موږ یو اوس یو قانوني حکومت درلودی د خپلو ادبو حقوقو مرکړي وای نو دې ګوډاګي غلام پاکستان به تېره شپه زموږ ماشومان او خویندې نه وژل ګورې دلته ما د احمدي صاحب یو څو خبرې واورېدلې داسې م نه وو طالبان خپله ښاغلی عباس تنیزی وایي چې د 2001 کال نه موږ بیا په امریکایانو سره اړیکې درلودې زه د افغانستان د خلکو د وضعیت چې اوس د دوی اولادونه یا نجونې ښوونځي ته نه ځي زه هم غمجن یم ګورې زه په اروپا کې ژوند کوم زه نه غواړم چې زما مېرمن نارینه ډاکټر ته ورشي او داسې انګرېز کېږي چې په طالبانو کې ځینې داسې کسان شته چې هغه شاوخوا د امیرالمؤمنین راټول دي او د نجونو ښوونځي بند کړي دي غواړي چې ټول عمر موږ د پاکستان او د هند او د ایران غلامان شيګو احمدی صاحب وای چې 15% خاور شل کال له بدبختی سره مخ و هلته راز راز ستونزې و نړیوالو ولی پاغه وخت کې افغانستان غمجن نیواد نه اعلان او یادغه سایتونو چې نه اعلانې جامع صاحب وای چې د افغانانو نن تر ټولو د خوشحالي ورځ ده او چې اعلان باید سوی چې د نجونو لپاره باید مکاتب او د تحصیل زمینه برابر شي دغه دوه نظرونه دی بل احمدی صاحب چې فلسطین باید نن غمجن واد او افغانستان خوشاله واد مننه کومه ما د جامع خبرې واردلې تر ټولو د مخه دا ډیر د غیرت خبر وکړه چې افغانستان کې يرغل نشته موږ هم خوشاله یو افغاني حکومت د جګړه ختم شوه هو دا چې طالبان دا چې فکر کوي چې نور موږ ته هر څه میدان ناخوښه ده او په خپلو خلکو ظلم کوي اساسي قانون جوړوي دا سرپرست حکومت د چا په اجازه پرې کوي ولې نه دایمي کوي ولې ولون جرګه نه راغواړي ولې د نجونو ښوونځي چې موږ لکه فرض عین ولې داسې ضرورت ورته لرو په هر پیغله په هره خورم او په نارینه باندې علم فرض ده موږ اړتیا لرو زموږ هېواد ډېر وران شوی ده موږ نه غواړو چې زموږ خویندې پاکستان ته پلار یا ایران او هند ته تداوی شي او که هغه څوک غواړي لکه کوم ولایت کې چې غواړي هلته هغوی دې سروې وکړي هغوی دې نه غواړي نور ولایتونه چې غواړي زه باور لرم چې 15% خلک یې غواړي راځم ستاسو پوښتنې ته موږ باید د خپل هېواد په فکر کې اوسېږو ما هم یاده کړه چې فلسطین کې جګړه ده په اوکراین کې جګړه ده بشریت یو خطر ده مګر د خپل هواد سیاستونه د افغانانو په لاس کې په دې تیرو شلو کلو کې مخکې لګام افغانان د چې سیاست نه کوي يرغلونو ته لار هواره کړې ده دا موږ چې پرځانم راوستي دي اوس هم باید دا فکر نه کوو چې نو هر څه نور خلاص دي نړۍ مداخله نه کوي ګوره اسلامي امارت باید د خپل لومړي امارت نه تجربه واخلي همدغه د نجونو ښوونځي وو همدارې ښځو غړو ټکولو په ځینې جوړې کې ویډیوګانې راوتلې چې د نړۍ مخ او تراو ګرځیدا او د ملګر ملتونو د امنیت شورا فیصله پیو کړه زه باور لرم چې اوس هم بستر سازی روانه ده بیا به جګړې په ملیونونو خلک وژل کیږي ګوري دغه علتونه دي چې موږ هم سیاست نه کوو ټول عمر موږ باید په نړۍ او په ګاونډیو نیوکې ونه کړو راځئ موږ څه کړي وایم زه بیا وایم ټول افغانان دې واوري
سلاوز خو نه اجنبیستا نه ارغلستا یو افغانی حکومت ده ولې طالبان د افغانستان د خلکو غږ نه اوري؟ پناه احمدي صاحب څو مسایل وړاندې سول مشخص ځواب که. اول دا چې باید قانونی حکومت رامنځته سي، بل دا چې ساحه پراخه سي اما شمول حکومت سي چې هغه هم د شایسته سالاري په اساس تر څو خوشحاله سي افغانان. هو افغانان بله سر یې نه خوشحاله کېږي. همه شمول حکومت تعریف تر اوسه پورې واضح تعریف چا نه ده موږ ته پیش کړی چې دې همه شمول حکومت کوم بولي. اما شمول حکومت که دا بولي چې افغانان ټول کې پکښې دي، اوس افغانان ټول کې پکښې دي په دې نظام کې. مخته خو به دا ولو چې ما درته وویل چې پنځه اویا فیصد خاوره کې جنګ ولو، د هغه یو سړی هم په دې حکومت کې وظیفه نه درلودله. اوس دا سوي دي چې پنځه اویا فیصد خلک هم راغلي دي دلته وظیفه لري. له مخه به یوازې د کابل د دننه د ښار خلک ډېر کې پکښې ولو، د اطرافو دا به لږ لږ کې پکښې ولو، دوه سه جوړو بس خلاص. له یو څو نفرو جوړ و، هغه د یو کلي دا به ډېر سم کې پکښې و، د یو کلي به مثال په طور چې اتیا به یې درلود، اتیا به نرو ښځې ټول کې پکښې ولو، نو بس دوی خوشحاله و. قانوني حکومت وایي رامنځته سي، اوس تر دې بل قانوني حکومت کوم خلک بولي؟ دا خو اسلام لري، دا قانوني ده. که چیرې قانوني اساسي جوړېږي خو له اسلام سه مؤاخذ کېږي، لږه به جوړېږي. هغه خو د اسلام جامع صاحب سوال حل سو. خپل اساسي قانون تعریف به درته وکړم. اوس اساسي قانون باید د حقوقو د شاګرد څخه تعریف واخلي. اساسي قانون دې لپاره ده، یو دین ده، ماخذ ده، بس در ده. موږ له دین څخه په اقتصاد کې ډېر زیات پراخ علوم دخلي دي، موږ له دین څخه په فقه کې، موږ له دین څخه د اسلام د ژوند لپاره په ټوله کې یو مجموعه ده. هغه تر ډېر ول ده چې موږ یوازې په یو عادي قانون کې راغو. اساسي قانون اوسني حکومت تعریف شوی ده، د افغانستان اسلامي امارت او دې حکومت شوی ملي حکومت ده. اوسنی حکومت وایي چې موږ ملي حکومت یو. ملي حکومت په نړیواله کچه د دولت او ملت په پورن کې ورسره تعامل کېږي، او دا د ویانا او د استالیا د 1940 کال د تړون پر اساس ده. پر همدې اساس باندې اوسنی حکومت به یو قانون ولري. په دغه اساسي قانون کې د رسول وزرا صلاحیتونه معلوم وي، د دفاع وزیر صلاحیتونه معلوم وي، د بهرنیو چارو وزیر محدوده معلومه وي، د واک موده معلومه یو کال دوه کاله که تر څو ژوندی و د په دغه چوکۍ ناست وي. واک ته د رسېدو لار چاره معلومه وي، څنګه به رسېږي له واک څخه د عدل لار چاره معلومه وي، د ملت اساسي حقونه معلوم وي، ملت ته مراجعه معلومه وي، اقتصادي پالیسي معلوم وي، نړۍ سره تعامل معلوم وي، اقتصادي دکتورین سیاسي دکتور ټول پکې معلوم وي. دې ته اساسي قانون کې او دا د هېواد د دنیوي غوښتنو او د هېواد د حکومت چلولو یو طرز ده. دا کوم نوی شی نه ده، دا اسلام. موږ په اسلام کې د خراج قانون لرو، دا خپل یو ډول قانون ده چې د امام ابو یوسف رضی الله عنه کې د حضرت امام رضی الله عنه د شاګرد په وخت کې هغه ولیکل. دا کومه بده خبره ده. حضرت عمر رضی الله عنه کې موږ دغه لپاره یو قانون درلود. البته مصدر یې صحیح ده چې د قانون ده، ولی یو ټولګه ده، مجموعه ده، تصویب شوی نړۍ له تا سره په تعامل کې الزی سبب همدغه اساسي قانون پر رسمیت پیژني. یعنی په نړیواله کچه د اساسي قانون پر اساس ته مننه جامع صاحب وخت پای ته رسیږي. قانوني حکومت ته کار پکار ده، ملت ته مراجعه پکار ده، د ملت ټول حقونه ورکړه پکار ده. په ځانګړي ډول په 1401 کال کې ښوونځي او پوهنتونونه د افغان لورو تګ حتمي ده. جامع صاحب، احمدي صاحب، اندړ صاحب، له تاسو مننه. درنو لیدونکو، تاوده بحثونه پر همدې ځای پای ته رسیږي. تر راتلونکي پورې مو په خدای سپارم. څه چې مو واورېده د میلمنو نظرو، خوشحاله اوسئ. لا لدلمو مننه.